اسكنوا هذه القرية وسيغي پدی کلی کی وکلو خری منها د دین حيث شئتم سنگم چخخی وقولوا او وای حطوة کلمة د حطوة معنی دارا زمون زمون گناهون لریکا ودخلوا الباب وننوزي پدی دروازه بني سجدا پعاجزی نغفر لكم نبخنا بوكم تاسو تخطوی خطوی آتكم ستاسو د گناهونو سنزيد المحسنين زرد چې موږ به ډیر ورکو نیکو کار خلکو ته فبدل الذين ظلموا منهم نبدل کو کسانو چې کوم ظلم کړو د دیو نه قولا وینای بدل کړه غیر الذي سوا د اغنا قیل لهم چې دیو ته ویل شوی و فارسلنا عليهم نراول قوم قدیو بن رجزا عذاب من السماء الى السماء بما كانوا يظلمون فسبب د دې چې دیو ظلم کو د شرک کو واسألهم أو تبوسوا كذا ديون عن القرية داغي كلي ذا پباركي التي كانت حاضرة البحر كم كلي چه ده سمندر پا غارة بانده وحاضرة البحر مانا سمندر پا غارة دا واقع داود الاسلام پا زمانه كي مراغلي ده إذ يعدون في السبت كلي چه بديو تجاوز كو ده خالي پا ورس كي إذ تأتيهم حيتانهم كلي چه براتلل ديو تمايان ده ديو يوم سبتهم پا ورس ده خالي باني شرعن خکارا بالکل د اوبو په مخ باندې په سر را روان و یوم لا یثبتون او کله چې به د خالي ورځ نه وه لا تأتیهم نو میان به نه راتله دیو ته د دې خالي د ورځې په شان دا ازمایش و امتحان په دیو باندې الله کو کذلک نبلوهم دغه رنګې ازمایش کو موږ په دیو باندې یعنې موږ ازمایو دیو بما کانو یفسقون په سبب د دې چې دیو فسق کو نافرماني کوله وإذ قالت أمة منهم أو ياد كاغوخ جويل ويو دلي دديونا لما تعزونا تاسو ولي نسيهت كوي دا چون كدري دلو شو يو دلي دغا كارو كو ميان نيول شروع كدو بلي دلي ما نكول شروع كدو بلي دلي وي هر سوك پخبل قبر كسي ملي زمو سر اي سكار نشتا ده نو چه چا ما نكول نكول آغي دي ما نكون كو تو وي لما تعزونا قوما تاسو ولي نسيهت كوي آغي قوم تا الله مهلكوهم چه الله دا ديو هلاكوون كده او معذبهم یا وت عذاب ورکو ان کې ده عذابا شديدا سخت عذاب نو تاسو دا معنا کول ولې کوي دا دیو ته چې کوم نصیحت کوي تذکیر کوي تبلیغ کوي قال وغي من كون کو ته وي معذره الى ربكم خپل رب ته عذر پیش کول د پاره تاسو رب ته عذر پیش کول مطلب دا دی چې زمونږ نه خو به تاسو کیږي کنه نو موږ خپل معذرت پیش کړی شول ته او بل ولعلهم يتقون کې دې شي چې دیو بچي زمون د منکو دو اثر وشي او دو د خپل کار پری دي فلما نسونو کله چې دیو پرې خو د هېرې کو ما غس زکرو به چې د کمه وت نصیحت ور کړ شو ان جین الذين ينهون عن السوء نو نجات ور کوم غږ کسان ته چاوي منکول کول د بدی نه د ګنا نه واخذنا ونی والمنغ الذين غ کسان ظلمو چې ظلم کړو یعنی دغه نافرمان بعذاب بئیس په سخت عذاب بما كانوا يفسقون په سبب د دې چې دوی نافرمانی کوله فسق نافرمانی ته وي فلما عطوا نو کله چې دوی سره کشي وکړله تکبر یې وکړو عما نهوا عنه د هغه سره چې کوم نه دوی منع شوي قلنا نو دوی ته موږ ووي یعنی د غټې د سره کشۍ سره یې هغه منع شوی کار وکړو قلنا مونگا دیو تووی لهم دیو تکونو شی قردتن خاسئین شادوگان او زلیل و از تأذن رب کو یاد کاغ وخ چی اعلان کرو ستا رب لیبعثن علیهم چی خام خام مسلط کی با پا دیو بانی الى یوم القیامتی پا دی یهودو بانی تر قیامت دو رز پوری من اغسوک یسومهم سوء العذاب چی رسی با دیو تا سخت عذاب ان ربك يقينا استرب لسريع العقاب اگر ډیر تیز جلد عذاب ورکون کړي سوچ دا غنا فرمانی وکي و انه لغفور الرحيم او دا غلا بخون کړي او مهربان دي چې سوچ دا غي اطاعت وکي وقد طعناهم او تقسیم کړي مونږ دیو په الارض فزمک کې او ممن جماعتنا جماعتنا منهم الصالحون بعض دیو کې صالحان دي چې په آخري پیغمبر باندې ایمان راوړی دی ومنهم دون ذلك او بعض دیونه د دین علاوه دي چې هغه ایمان نه په کوپر باندې باقی پاتې دي وبلوناهم بالحسنات او دیو ازمایلو مونږ په ښه حالاتو باندې والسیئات او په بد حالاتو دواړو باندې لعل د څه لپاره لعلهم یرجعون دې لپاره چې دیو واپس شي ښه حالت هم پرې راوستو خوشحالی
او بیا په یاداغې نومه کې خراب حالت راوسته تکلیفونه چې دیو عاجزی اختیار کې الله ته رجوع کی فخلف من بعدهم خلف نوراغه رسته دیونه خلف نا خلف دا خلف لفظ چې د لام سکون راشي نو دیتا خلف نا خلف ته ویل کیږي او چې د لام زبر راشي خلف نو هغه خجانشین ته ویل کیږي ورسول کتابه چې کتاب ته په میراث کې ملاو شو یعنی هغه ته ملاو شو یاخذون عرض هذا الادنى نو دیو اخلی فائدې د دې دنیا ويقولون وای سيغفر دا وای مطلب ارمانونه کوي سيغفر لنا مون ته به بخنه وشي دا چې کوم ګناهونه شوي د دې بخنه به راته وشي وان یاتهم لیکن د دې حالت دا دی چې په مستقبل کې خو یې ځان ساتلی که نه بیا نو دی وایي وان یاتهم عرض مثله او که چېرته راشي دیو ته سامان د دغې په شان بیا فائدې بیا راشي یاخذوه نو بیا یې هم اخلي الم یؤخذ علیهم میثاق الکتاب آیا نو اغستې شوی د دیو نه په دې خبره باندې کلکه وعده په کتاب کې یعنی د دیو نه په کتاب کې باقاعده کلکه وعده اغستې شوی وه الله یقولو علی الله چې دیو به نه وایي په الله باندې الا الحق مګر ټیک خبره و درسو ما فیه او دیو لوستي و اغسته چې په دې کتاب کې ور پکې وو والدار الاخره خیر او رستنه کور غوره دی ډیر غوره دی للذین دا غی کسانو دپاره یتقون چې هغوی ځان بچ ساتي د ګناهونو نه او د الله د نافرمانۍ نه افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ والذین هغه کسان یمسکون بالکتاب چې هغوی پابندي کوي یمسکون کلک نیسي یعنی پابندي کوي د کتاب واقاموا الصلاة ومنس قائم ان لا نضيع اجر المصلحين يقينا من نزايكو اجر د نیکوکار د صلح پسند خلقو واذ نتقنا الجبل وكل چ پورتکو مونگا اغه غر د کوی تور فوقهم د پاس د دیون د تور غر مون په دیو باندې را د پاس کو کانه زله گویا کی دا یو سایبان دی یو چتری ده وزن او دیو یقین وکو انه واقع بهم چې دا غر په دیو باندې را پریوتون کې دی او ورته مو خذو واخلی ونیسئ ما اتیناکم څه چې مونږ تاسو ته درکړی دي بقوت په مضبوطیا سره کلک ونیسئ ده وذکرو او تاسو نصیحت واخلی یاد کی یعنی عمل وکئ په دې باندې ما هغه څه باندې پوهېږي چې په دې کې دي لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو بچ شئ د نافرمانۍ نه نو بیا د عذاب نه وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم أو یاد کا هغه وخت چې اغستې وو ستا رب د بني آدمونه یعنی رایستلی وو ستا رب د بني آدمونه من ظهورهم دا بدل البعض وته د من ظهورهم د دیو د یعنی د دیو د شاګانونه د بني آدم د هر یو او بیا د ټولو د شاګانونه ذریتهم اولادم تر ایستلی وو د دیو رب ټولم پیدا کړو و اشهدهم او گواه کړي وو هغې لره على انفسهم فخبروا زانون بیا وتا لوی الست بربکم زستا سرب نیما دا مون ټول په دې کې شامل چې پیدا شو د آدم علی السلام د شان او دغه اولاد د شاګان ټولو نه قالو مون ټول ویلو بلا ولنا یعنی مون ټول دا اقرار کړو شهیدنا مون گوايو په دې باندې الله فرمایي دا مې ذکر وکړه ان تقولوا يوم القيامه چې چرته بیا تاسو دا وایي د قیامت په ورځ انا كنا عن هذا غافلين چې مونږ د دینه بی خبره او مونږ ته پته نه وه او تقولوا يا دا وایي بیا انما اشرك اباؤنا من قبل چې شرک کړو زمونږ پلار نیکه زمونږ نه مخکې وكنا ذريه من بعدهم او مونږ خو اولادو د هغې نه وروسته راغلي وو افتهلكنا آیا ته هلاکې مونږ بما فعل المبطلون په هغه کارونو باندې چې زمونږ باطل پرستو خلکو کړی دی غلط کار خلکو کړی دی وکذلک نفصل الآیات همدغه رنګې بیانو مونږ خپل آیتونه ولعلهم یرجعون او دا د دې لپاره چې دوی واپس شي رجوع کړي واتلو علیهم نبأ الذی آتیناه آیاتنا او بیان که دیو ته دې یهودو ته قیصه د هغه کس چې ورکړی وو مونږ هغه ته آیتونه خپل یعنی علم هم ورته ورکړی وو فانسلخ منها نو دې راووتو د هغې نه یعنی هغې پرېښوده انسلاخ چې کله د څاروي نه څرمن وباسي او څرمن ترې پاتې شو د اعتبار وباسي مار چې خپل پوستکی پرېږدي او بهر ترې وځي موږ یې بوق ووته نو دې ته داسې ووته
فأطبعه الشيطان نو دچ علم پری خودو او د علم تقاضی پری خودی او په دنیا ور پسې شو لالچی شو نو فأطبعه الشيطان نو شیطان چې څنګه د علم لباس کوسکو شیطان ته تیار ناس ور پسې شو شیطان فکان من الغاوین نو شو ده د گمراهانونه غاوین چې لارې پری خودو گمراه شو ولو شئنا او كثرت زمنگ خوخه لا رفعناه بها نمون بده په دې چت کړه وی یعنی علم خو د دد چتواري ذریعہ وا چې دې په چت شوه لیکن د سوکړه ولكنه اخلد الى الارض لیکن د مایل شو زمکته متوجه شو نه دنیا ته متوجه شو وتبع هواه او د خپل خواهش ور پسې شو خواهشات ور پسې شو فمثله کمثل الکلب د دې مثال په شان د سپیده دا د بنی اسرائیل وغه عالم چې د نوم راضی بلعم بن باعور یا بلعم بن باعورا بهر هر څوک چې خو الله نوم نه دی غسته او د دا چې کوم کار د صفت دی د ذکر کړی دی چې د دې وجنه چې خلق د یو کس د دې مصداق نه ګڼي بلکې هر څوک چې په دې ترتیب باندې په دنیا ورپسې شو علم پری دی نو مثال الله فرمایي مثال د سپیده فمثله کمثل الکلب نو د دې مثال په شان د مثال د سپیده ان تحمل علیه کته په د باندې حمله کې یل حس نو د بیا جبر ایستلې ده او د تم یو د لارچ هغه امیدونه پړ کی خو دی ور روان دی پسې او ته تروک هو کدی پری دی حمله پنم کې یل حس بیا جبر ایستلې ده ذلک مثل القوم الذين دا مثال د قوم د هغه کسانو دی کذبوا بیااتنا چې زموږ د آیاتونو تکذیب کړو فقصص القصص نو دا قصې وته بیان ک لعلهم يتفكرون دې د پاره چې دی غور وکي فکر وکي سا مثلا ډیر بد مثال دی القوم الذين مثال دا قوم د هغه کسانو کذبوا بآياتنا چې تکذیب کړه زموږ د آیاتونو و انفسهم كانوا يظلمون او دوی په خپلو ځانونو باندې ظلم کو من يهدي الله فهو المهتدي چاته چې الله هدایت وکړو هدایت په هدایت هم دقه دی ومن يضلل او څوک چې الله ګمراه کړو فأولئک هم الخاسرون نو دقه خلق تاوانیان دي ولقد ذرأنا لجهنم او یقینا پیدا کړي دي موږ د جهنم دپاره کثیرا ډیر من الجن والانس د جناتو او د انسانانو نه لهم قلوب چې د دې زړونه دي لا يفقهون بها چې دوی په هغې باندې فقاهت نه حاصلی یعنی دیو د هغې باندې ځان پوهه کوي نه د دې زړونو نه کار نه اخلي چې د دې زړه نه کار واخلي او زړه ته خبره کوزه کي ولهم اعین او د دیو سترګې دي لا یبصرون بها لیکن په هغې باندې لیدل نه کوي یعنی سترګې خشته دی لیکن لیدل د عبرت د حق لاره د هدایت لاره پی نه ني ولهم آذان نو د دې غوږونه شته دی لا یسمعون بها چې دیو ناوري د هغې په ذریعه باندې د قرآن نصیحتونه ناوري اولئک کالانعام نو دیو چې زړونه شته دی لیکن په هغې باندې خیر او هدایت نه پیژني سترګې شته دی هدایت پې نه ني غوږونه شته دی قرآن پې ناوري نو دا څه دي بیا اولئک کالانعام دا د څارو په شان دي بل هم اضل بلکې د څارو نه هم زیات ګمراه دي اولئک هم الغافلون دق خلق غافل دی ولله الاسماء الحسنى او خاص د الله د پاره دی ښه نومونه ښایسته نومونه فدعوه بها نوم په دقه نومونو باندې رابلئ یعنی دعا د په دغه نومونو باندې الله نه غواړئ وذروا الذين يلحدون في اسمائه او پرېږدئ هغه کسان يلحدون چې هغوی کجروي اختیاری د حق نه اوړي في اسمائه د الله په نومونو کې سیجزون زر ده چې بدله به ورکړی شي دیو ته ما د هغه څه کانو یعملون چې دیو کول و ممن خلقنا او د هغې کسانو دپاره خلقنا چې پیدا کړي دي مونږ یعنی د جنت دپاره امتون یو ډله ده یو جماعت دی یهدون بالحق چې هغې خلکو ته د حق هدایت کوي نصیحت کوي و به یعدلون او په دې باندې د حق او د انصاف فیصلې کوي والذین هغه پاتې شو هغه کسان کذبوا بآیاتنا چې تکذیب کړی زموږ د آیتونو سنستدرجوهم نو زر ده چې په قلاره قلاره به نیسو مونږ دیو لره من حیث لا یعلمون د هغه طرف نه چې دوی ته به خبر هم نه وي
وأملي لهم أو مهلت وركم ديوت إن كيدي متين زما تدبير دير مزبوط دي أو لم يتفكروا آية ديو غور نكي ما بصاحبهم من جنة جي نشتري ديو بصاحب باني بدي بيغمبر باني سلي وانتو بغا ليوانين دي إن هو إلا نذير مبين ندي دا مگر نذير مبين دي خكار خكار يرون كده أو لم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض آية ديو غورنا فبادشاهت دا اسمانونو أو دا زمكي كدا جكم سلطنت دي وما أو پهغسكي نغوري خلق الله چه پیدا کردی دی اللہ پا دی زمکا و اسمانونو کی من شئی انسا شئی و ان عصا او پا دی خبره که دیو غور نکی دی گوری نا چه که دیشی قریب دا ان یکون قد اقترب اجلهم چه دا دیو آغا اجل نزدی را غلی پا دی که غور نکی فبی ای حدیث نو پا کما خبر بانی بعده پس دا دی قرآن یؤمنون دیو بیمان روڑی من یضلل الله فلا هادی له اغا سوک چه گمراه که اغا لر اللہ نو بیا نشته سوک هدایت که اون که دتا ویزروهم و پریدی دیو دین دا اللہ دیو پریدی فی توغیان هم دیو پا سرکشه که یعمهون متحیر پریشان یسألونک عن الساعة دیو تا پوس که استان دا قیامت پا بارک ان ایان مرساها چه دا بکل ودریگی قیامت بکل رازی قل تا ورتوو آیا انما علمها عند ربی یقنن دا دی علم زما دا رب سر دے لا يجليها لوقتها الا هو نخکارکی بدیل رب خپل وخت کی مگر دق الله به خکارکی خدایات ساتي سقلت في السماوات والارض دیر درنا ورز ددا پاسمانونو پرزمک باندې لا تاتيكم الا بغته نبرازي تاسو مگر اچانک تاسو بغافل یو دا براشي يسألونك ديوتانا تبوسكي كأنك حفي عنها تانا تبوسكي دابا كلي دابا كلي ديسي تبوس دانكي كأنك حفي عنها گويا كي تتحقيق كون كي دا دي گويا تايو ريسرش شروع کرده نو ديو تبوسكي جسنگ كلا برازي قل ورتوها إنما علمها عند الله يقنان دا دي علم دا الله سرده ولكن أكثر الناس لا يعلمون لكن أكثر دا خلقنا نبو يجي قل تورتوها يعني إعلان وتوكا لا املك لنفسي زي اختيار نلرم د خپل ځان د فار نفعا دا اغستلو د فائدې ولا ضرا او نل د فکورو د ضرر الا ما شاء الله مگر اغست چې وړي الله نو هغه برسيږي ولو كنت اعلم الغيب وكثرت زف غيب باندې پويدې په هر غيب باندې لست اكثرت من الخير نو ما به ډیر زیات خوښ کړو د ځان لپاره خیر او فائده وما مسني السوء او ما ته هیڅ تکلیف نقصان نه رسیدلی إن أنا إلا نذير خو دسنا دا زن نايمة مگر نذير يرون كي وبشير أو خوشخبري ورکون كي لقومي يؤمنون دا پار داغي قوم چاگوي إيمان راوڑي نو چه كم قوم إيمان راوڑي داغي دا پار زن يرون كي يما داغي دا پار خوشخبري ورکون كي يما وچه إيمان راوڑي داغي دا پار يرون كي هو الذي دا الله غزات ته خلقكم من نفس واحدة چه تاسو پیدا کري يد يو نفسنا وجعل منها زوجها او پیدا کردم د دنه زوجها د د بی بی حوا لیسکن الیها چې د سکون حاصل کیږي ته یعنی بی بی د سکون زیده تاغی سره سکون حاصلېږي د دې زه پوره دا خبره پوره شو بیا الله فرمای فلما تغشاها نو کله چې داغه نه پس خود انسانانو سلسله شروع شو نو کله چې یو سړی یو خزی سره میلاو شو یعنی داغه سره مباشرت وکو خزو خاون دواړه ملاو شو صحبت وکو حملت حملا خفيفا نو دا خزو د دې کوروالی د وجنا حامل شو او حمل خفيف د سپک دیله فمرت به نو د دې حمل سره دا ګرځیدله فلما اسقلت نو کله چې دا درنه شو یعنی حمل درون شو دعوا الله نو دې دواړو دا خزو خاون چی دا د دنیا ټول خزو خاون د دینه مراد دی نو دا دواړه د دعاګانې وغوښتې ربهما د خپل رب نه لئن آتیتنا صالحا چې که چېرته تا موږ ته راکړو نیک بچی صالح بچی یعنی صالح اخلاقي لحاظ سره هم او جسماني لحاظ سره هم لنکونن من الشاکرین نو خامخا موږ به شو له شکر ګزارو نه یعنی شکر ګزار به جوړ شو دا وړاندې الله د آغاز خبره وکړه چې ښځه خاون الله پیدا کو د یو نفس آدم بیا د هغه بیبي د هغه نه پیدا کړه دا خبره ختمه شوه د دې نه پس دا سلسله شروع شوه
نو چکل خزو خاون یو بل سره میلاو شو بیا حمل تهراو شو دا حمل لپس چکل درون شو دیو تا پتو لگیدا نو بیا دیو دواگان مختل شروع کر چ الله مون بډیر شکر گزار یو کتم ته صالح بچی را کی یعنی جسمانی لحاظ سره صالح اخلاقی لحاظ سره صالح نو فلما اتاهما نو کله چ الله وته بچی ورکو صالحا صالح ورکو ته الله صالح بچی جعل له شرکا نو دی دوانو چې دا خزو خاونو دی د الله د پاره شریکان جوړول شروع کړ سیوی ودا خو مونتا پلانی بابا را کړی دی پلانی ولی را کړی دی او ور کړی وته الله نو د شرکو ګرځاو فیما اتاهما فاغس کی چې الله دی تو ور کړو یعنی ور کړی الله او دی نسبت بل چاته کو نو دا شرک دی فتعال الله نو بلند دی اوچت دی الله عما دا غسل یشرکون چې دی به وسره شریک جوړی ایو شریکون ایا دی شریک جوړی ما دا غس لا یخلق شیئا اغه سوک شریکی لا یخلق شیئا چې شی نه شي پیدا کوله و هم یخلقون او دی ټول پیدا کړی شوی دی ولا یستطيعون لهم نصرا او دی طاقت نه لري دا غی د پاره د سره مدد یعنی اغي دا چې کوم بوتان دی یا مشرکان دی د دی خپل عبادت کوونکو د پاره هیڅ اختیار نه لري د مدد کولو ولا انفسهم ينصرون او د خپل ځان سره سره مدد کولای شي و ان تدعوهم الى الهدى او که دغه بوتان تر غواړي هدایت طرف ته اسلام ته راوبلي لا يتبعوكم نو د تاسو خبره نه مني تاسو پس ناراضي سواء عليكم برابر خبره ده په تاسو باندې تاسو د پاره ادعوتموهم کدی ورابلي ام انتم صامتون که خاموش ته پاتې کیږي اغه د پاره سپرغ نه پریوزي ان الذين تدعون من دون الله يقينا اغه کسان چې تاسو رابلې سیوا د الله نه عباد امثالكم تاسو شان غلامان دي بندگان دي یعنی تاسو په شان دي فدعوهم نو دعاګانې ته غواړي فليستجيبوا لكم نو قبول دي کیزه یعنی تاسو ته غواړي دعاګانې چې تاسو دعاګانې قبول کی تاسو د پاره ان كنتم صادقين که تاسو په دې خبره کې رښتینی یې چې دغه خدایان دي الهم ارجل ايد دي خو پېشتره يم شو نه بها چې دوی پی ځي نو خپې خو له دوی جوړې کړې دي کنه خو خپې څه ته وایي خپې دې ته وایي چې سړی پرې روان شي نو دوی پی تلی شي ام لهم اید یا آیا د دوی داسې لاسونه شته دی یا بتوشونه بها چې په هغې باندې نیول کوي یعنی هسې خو له دوی جوړ کړي دي لاسونه لیکن داسې لاسونه چې نیول پې وکړي نشته ام لهم اعین آیا د دوی سترګې شته دی یبصرونه بها چې په هغې لیدل وکړي نو دی خو په لیدل په دغه سترګو نه شي کولی دا چې دوی ولا جوړې کړي ام لهم آذان آیا د دوی غوږونه شته دی یسمعون بها چې په هغې باندې واوري قل تو ورته ووایه ادعو شرکاءکم راوبری دا خپل شریکان یعنی اے مشرکانو خپل شریکان راوغواړئ ثم کیدونی بیا زما خلاف تدبیر وکئ فلا تنظرون چې ما ته مهلت رانه کوي